کم خلک چې هغه چغلي کوي د مؤمنانو په منځ کې فساد خورئ او د یو خبره بل چا له وړي هغې دا څلور اقوال واورئ. یو روایت کې راځي یو سړی خالد بن الولید له رالی او ورته ویل ان فلانا شتمک، وی پلانی تا ته کنځلې کولې، تی کنځلې. نو خالد بن الولید ورته وویل وی تلک صحیفته فلیملأها بما شاء، دغه د هغه صحیفه ده او عملنامه ده، نو چې هغه څه د څه شي نه غواړي بس د هغه نه دې ډکه کړي. نو په ما ته یې کنځل کړي بس صحیفه کې به یې کنځلې راځي. یو بل سړی رالی وهب ابن منبه رحمه الله ته او ورته ویل ان فلان شتمک، پلانی تا ته کنځلې کولې او کنځلې درته کړي دي. نو وهب رحمه الله ورته وفرمیل وی اما وجد الشیطان رسولا غیرک، وی شیطان بل استازی ستا نه علاوه بل نه موندو، ایله شیطان ته ما ته استازی راولېږلی. یو بل عالم دی هغه له یو سړی رالی وی فلان شتمک، پلانی تاله کنځلې کولې. نو هغه عالم هغه ورته وویل، هغه پرهیزګاره انسان ورته وفرمیل وی هو رمانی بسحم، کوم سړي چې ما ته کنځلې کولې هغه ما باندې یو غشي ګزار کړی ولم یصبني، او هغه غشی ما ته نه ورارسېدلی. نو فلماذا حملت سحمه، نو تا ولې هغه غشی په شا کو او وغرسته فی قلبي، زما په دې زړه کې دې راوټومبو، ولې تا د هغه خبره ما ته رانقل کړه؟ هغه د غشي ګزار کړی خو ما ته لا نه ورارسېدلی، او تا هغه غشی په شا کو او را دې وړو زما په زړه کې دې راومنډو. امام شافعي رحمه الله له یو سړی رالی ورته وویل فلان یذکرک بسوء، پلانی تا ډېر په بدۍ باندې یادوي. نو امام شافعي رحمه الله ورته وفرمیل ویل اذا صدقته، وی که ته په دې خبره کې رښتیا یې نو فانت نمام، ته خو بیا چغلمار شوې. او اذا کذبته، که ته په دې خبره کې دروغجن یې نو فانت فاسق، بیا خو ته فاسق شوې، ځکه دروغ چې څوک وي هغه فاسق وي. نو هغه سړی وی حیرجه شو، شرمنده شو.